د اروپا په ټاکنو کې له بیساري بریا وروسته د ایټالیا د لومړي وزیر مرستیال او د ښي اړخي ګوند مشر وویل د اروپا په غړو هیوادونو کې د ملتپالو ګوندونو لوی بری د 28 هیوادونو په بلاک کې لوی بدلون ښکاره کوي. نه یوازې زموږ ګوند په ایټالیا کې بلکې د مارین لیپن ګوند په فرانسه او د نیګل فارا ګوند په بریتانیا کې لومړي ګوندونه دي چې بری خپلوي. بینان، ایټالیا، فرانسه او انګلستان دا په اروپا کې بدلون ښکاره کوي. د سپینې ماڼۍ پخوانی استراتیژیست ستیف بینن چې په اروپا کې کار کوي ورته اټکل لري. هغه یووالی چې اروپایي ټولنه تل او په قوي شکل پرې بناوه له منځه تللی دی. تاسې به په بروکسل کې د اروپایي ټولنې مشر ونه وینئ چې د یووالي لپاره هڅه وکړي. دوی پوهیږي چې اروپایان له دې تیر شوي دي. خو د اروپا په پارلمان کې د لیبرال او دیموکرات ګوندونو د اتحاد مشر بیا بل ډول نظر لري. لوی برای لیبرالانو درلود. تاسې ممکن د ټاکنو پر ماښام دې ته متوجه شوي نه یاست، خو موږ ډېرې څوکۍ ګټلې، تر څلوېښتو زیاتې، او موږ تر ټولو لویه ډله یو، شاوخوا 110. ښایي په راتلونکو ورځو کې تر دې هم زیاتې څوکۍ. شهرت به د اروپا په پارلمان کې د قدرت د نوي توازن پر اساس معلوم شي. داسې تمه کیږي چې د زرغون، لیبرال او پر یورو متمرکزو ګوندونو لاسته راوړنې به د یو ډېر منقسم پارلمان لامل شي. په داسې حال کې چې د اروپا یو شمیر طرفدارو ګوندونو په خپلو هیوادونو کې څوکۍ بایللې، خو دوی د اروپا په پارلمان کې خپل دریځ ساتلی دی. سیاسي مشران وایي رایه ورکوونکو دا روښانه کړه چې په ټول بلاک کې د دوی لومړیتوب د اقلیم بدلون او د اقتصاد ثبات دی. د هالند لومړی وزیر وایي دا موضوع به په راتلونکو 5 کلونو کې د اروپایي ټولنې د قانون جوړونکو عمده بحث وي، او د اروپایي ټولنې د تلونکي مشر پر ټاکلو به هم اغیز وکړي. که لومړیتوبونه د اقلیم بدلیدل او د اقتصاد پیاوړتیا وي چې د کډوالو خوندیتوب او زموږ له بیروني سرحداتو څخه دفاع هم کوي، نو بینان زه فکر کوم چې بل ګام به د څوکۍ لپاره پر مناسب کس بحث وي. یو شمیر هغه لوړ پوړي اروپایي مشران چې ټاکل شوي ده د روان کال په پای کې د اروپایي کمیسون د مشر پر ځای وګمارل شي، د اروپایي ټولنې د شورا مشر ډونالد تاسک، د اروپایي ټولنې د مرکزي بانک مشر ماریو دراګي، او د اروپایي ټولنې د بهرنۍ اړیکو استازې فدریکا مورګینی دي.